بالکل چې فارم به څنګه کوي د بالکل انیشل دغه نه د فاینل سټیج پورې ستاسو پوره په پوهې شي خو څه پی نشته څه پیس نشته څه ایجنټ میجنټ خو نشته د هغه د امبیسۍ خو څه دغه نشته د پیس میس نشته انگریز ماما تناسی میٹرک نپس سڑے رات لے شی صرف میٹرک کلے لسمی کلے نشرات لے مطلب اگوتا وی چی دا ویڈیو میں گو رہی السلام علیکم زیم ستاسو رور عظمت خان ستاسو ډیر زیات دغه وایم چې یاره سټوډنټ ویزا باندې او سکالرشپ باندې یوه ویډیو بیا جوړه کړئ ځکه چې نن سبا د 15 نومبر نه آی تھینک دی نه دغه شروع سکالرشپ یې شروع شوی دی واپس نو ستاسو ډیر زیات میسیجونه راغلي وو او دا ما ته راغلي وو حفظه ته به دغه کول ډیر زیات خو موږ چا ته ریپلای کړي کلی هغه مخه پکې ځکه چې ډیر زیات کوشچن یې ډیر زیات دی نو نن ویډیو کو کوشش دا کو چې هغه کوشچن ستاسو مخې ته راوړو په غیبانې حمزه نه ته پوسونه وکړو یو کال مخکې مې حمزه خان سره ویډیو کړې وه دی راغلی په هنګری کې په سکالرشپ باندې سټوډنټ دی دلته کې دا ویډیو تاسو پوره کمپلیټ وګورئ څو سټوډنټان دي که تاسو بیا هم په ذهن کې څه کوشچن وي ما په کمنټس کې تاسو بیا کوشچن کولی شئ انشاءالله ویک نیم بعد به بیا یو بل سټوډنټ دی دلته کې اټلي کې دا غو سره به بیا ستاسو په هغه کوشچنو باندې خبرې کوو د خیره سره خو پوه شي پوره دا کمپلیټ به دا ویډیو وګورئ نو هله به پوهېږي داسې نیمه نیمه نه چې یار زما ذهن کې دا کوشچن حمزه خانه السلام علیکم ډېره زیاته مننه چې موږ تم ټایم راکړو او بیا لږ په عذابو خو خیر څه وکړو وعلیکم السلام ډېره مننه عظمت خان وروره چې بس تاسو بیا غوکړو خو بالکل یو کار مشر کړه دا خو زما چې اختتام دی ورسو مړه چې یو حمزه خان مخکې ستاسو ویډیو کړې وه خو یو پیره بیا ستاسو دا ته پوسټ کوو چې اوس په دې 15 نومبر باندې آی تھینک چې سکالرشپ راغلی دی نو هغې باره کې راته لږ ووایې او تاسو راته بیا یو سرسري غونده کې ووایې چې یاره څه پراسس باندې تاسو راغلي یاستئ څه حساب تیر شو کنه 15 نومبر نه ایچ سی ولا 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 اناؤنسمنت وکړي چې ایچ سی وایي چې لکه هم یو سکالرشپ سٹارټ شو بیا دا ولا ولا سٹارټ کیسه کې فرمان سٹارټ کیږي دو پورټل یو ایچ سی ول پورټل دا او بل دا ٹی پی ایف ول پورټل مطلب لکه هم یو پر بجلا اپلای کوي او ایچ سی پر بجلا اپلای کوي او کتا یو ته کړي دا بل بل نه ایکسپټ کوي خو په کار نه راځي ته په اول ایچ سی ته ځي ایچ سی کې به تخپل او دغه یې کنه ایچ سی آن لائن پورټل دی ویب سایټ دی ایچ سی آن لائن پورټل دی رجسٹریشن باو کې رجسٹریشن ته تاول نام والد صاحب سین آی سی او دا شانی پکې او تاول خپل میټریک میټریکولیشن اف انټرمیډیټ ټول ډاکومنټس په اپلوډ کې پکې بس سیمپل وړلس من تو کار دی مړه بس دا و کی هغه نه علاوه به اصل کار شروع کیږي د ټی پی اف ول باندې ا به لږ داسې د چې تقریبا لکه ډیر مېست پروسس ورګړي لکه دوه لوس فارم سٹارټ ته کنه د لاسټ ډیټ پای تقریبا 15 جنوري اول دا 15 جنوري پورې بل ته دا همیر یم ول فارم دا کوي اوس دا کې ډیر مطلب لکه ته آرام آرام سره او په سټپ بای سټپ په غوړې سي ته غلطي ملتي نشي پچرا او کوم ډاکومېنټ په اپلوډ کوي کوم بند کوي او دا غسي به سیستم برابرېږي خو بس کوشش پدا کوي چې تاسو فارم مطلب اول اپلای کولو نه هر شي فارم ډاکومېنټ تاسو سره پورای ځکه چې کيو ډاکومېنټ کم وي بیا دو تا ور ریجیکشن سی خاطر دا کی لکه ناٹ ایکسیپٹیبل ناٹ ایلیجیبل سمپل ہوتا ہوا ہے سکی تا خو بس کوشش پکوے تر 15 جنوری پورے تا سو مطلب خپل ڈاکومنٹس اغا ناول اول تیار کیا او اپلائی ماش دا تو شروع کی انشاءاللہ ڈاکومنٹس کی چھ چھ راز ڈاکومنٹس کے خو زخ پل بچلر پر راغلا ہے ما وس شناختی کارڈ سے نیسی نمبر پکار دے والد صاحب ول پکاری او فرید مور ول پکاری کنا مور ول واڑی وسرا او اگر سرا وسرا تاول میٹ 9th 10th میٹرک او اف ایس سی مطلب فرسٹ ایئر او سیکنڈ ایئر خو اف ایس سی ول اگر کسان اپلائی کا ویش ہوتا چکل دو سرا اف سیکنڈ ایئر ول اوریجنل سند راش او اوریجنل سند کلا رازی ا یو کال بعد رازی تو ڈائریکٹ اف ایس سی تو فار ایگزامپل تا 2020 کے اف ایس سی اوکڑا تو 2020 کے اپلائی نشہ ہوتا کوئی اول خبر دا ہوا جکا چ ڈاٹا ول اوریجنل ڈاکومنٹس واری او دغه چ بتیو فار ایگزامپل تا سٹڈی کے بجو کال گیپ راشی خو گیپ راشلو مطلب دا کته به اډمیشن اول واخلی چې یونیورسيټي کې فار ایگزامپل تا کنه
فار اگزامپل بایولوجي ته وایي که ته وایي زه هنګري ته بایولوجي اډمیشن کوم، داسې به وکړې خپل پاکستان کښې به اډمیشن واخلې یونیورسټۍ کښې، او هغې یونیورسټۍ یو کال به پکښې تېر کړي، بل کال به ته ورته ایلیجبل سې، تا سره به خپل اوریجنل ډي ایم سي رسند را شي، مطلب فیډرل بورډ شو کوم بورډ یې که نه بورډ نه چې هغه راځي هغه یادوئ تاسو هغه سټمپ به لګېدلی ګولډن سټمپ هغه تقریبا ون ایئر بعد راځي جی بالکل ته به هغه ته ویل کوې او بس دغه چې کله را شي ته به یو کال بعد اپلای وکړې او چې بیا ته آج را شې که نه آج بیا سمپل ده تا ول کال ځای کېږي نه تا ول څه شی تا هلته کوم سبق ویلی تا سبجکټان دې ویلي ته آج سیخ کنورټ کړه مطلب کوم کس چې کوي د هغه این آی سی پکار ده د والدین این آی سی پکار ده مور او پلار او بیا د هغه چې کوم سیکنډ ایئر نه بعد اډمیشن کوي نو سیکنډ ایئر چې کوم اسناد دي کوم اوریجنل کوم چې د بورډ نه راځي په هغې باندې چې هغه ګولډن چې کوم دغه لګېدلی سټیمپ هغه به وي پکار دي او او پاسپورټ او لینګویج صحیح سر لینګویج مسله وکړه نشته مطلب دو آیلس نه آیلس وړي نه ټوفل وړي بس تا دا صرف کانفیډنس چک کوي یو دا ته وتای انګلیش پروفیشنسی سرټیفیکیټ دا چې تا کوم کالج نه یونیورسټي نه سبق ویلی که نه اخته اډمنستریشن ته به ورته رجسټرار ده چې زه لکه باره ته اپلای کوو انګلیش پروفیشنسی سرټیفیکیټ په کار دی یو پیج کې هغه چې دا لیکلي چې دغه سټوډنټ ته دا موږ کالج کښې سبق ویلی ده او موږ دغه دته انګلیش مطلب موږ ایجوکیشن کورس ودا وړ انګلیش ده دته انګلیش ورځي بس دا سمپل خبر دا ده که تاسې لږ غوندې کانفیډنس په کار ده چې کله ته انټرویو ورکوې ایم ایس ای والا او لا پروفیسر والا چې تا یونیورسټي والا پروفیسر اخلي صرف لږ کانفیډنس په کار ده بس هغه باره ته ولېسپټ او دو ته پته وي که یاره دا سټوډنټان روان دي سبق پاره بس دا ده کې انګلیش کښې دو ورځي مطلب انډرسټینډنګ کوای شي بس کافي ده کافي ده نو مطلب آیلټس مایلټس دا کیسې نشته ضرورت بل یو مین کوېسچن دی په دې باندې خرچه څومره خرچه خبر خدا را چې خرچه دکې زیرو راځي زیرو چې خرچه نه راځي سمپل تا پاسپورټ والا خرچه راځي تقریبا 2000-3000 روپۍ پاسپورټ جوړېږي که نه هغه هم پاسپورټ نه وي هغه هم مه جوړوئ بس خو هغه مړه خلک ورته وایي دغه به هم مړه خو بالکل دا صرف مطلب تاسو چې راغلی سئ ستاسو یوه روپۍ نه راځي صرف دغه این آی سی او ډاکومنټس خو په خپله ځان له به جوړول دي که نه هغه خو بیسک شی نه دي هغه خو بیسک شی خو زه دا وایم چې یاره د دې خو څه فی نشته څه فیس نشته څه ایجنټ میجنټ خو نشته د هغه د ایمبیسۍ خو څه دغه نشته د فیس میس نشته نه نه بالکل دا زیرو هغه د فل برین سکالرشپ نو پیسه پکې لګېږي زیرو روپۍ پکې هېڅ شیز خرچه نه راځي بس دا ده که تا ولې ډیډیکیشن ورته په کار ده که یاره زه به باره ته روانه خو لږ به زه خپله کوشش کوم او دا نور چا ولې خبرې به نه مطلب ایجنټانو ته به نه ورځه او دا خبرې وکړه شته نه پکې او تا پوره یو کال دا پروسس دی که نه مزه تېر شوی هم دغه پروسس نه دغه کښې او که تا روپۍ هم چېرته نه لګېږي بس دا ده چې اوریجنل ډاکومنټسانو باندې تا چور لګېږي میکسیمم 4000 روپۍ لګېږي هغه خو به تا خپل هغه پارې هغه نه علاوه روپۍ نه لګېږي بس مطلب لکه دا خلک په لکه زمونږ چې څم سټوډنټان دي هغه په دې کې کمپیوز دي یار پیسې یو به ډېر راځي په سکالرشپ باندې دي ویزا باندې یا دغه آیلټس مایلټس پکې انګلیش پکې ضروري دی کورس پکې ضروري دی نو د هغو لپاره دا دي چې یاره تاسو د کوم سکول کې سبق ویلی د هغې نه یو سبډیکیټ لوکل دغه را واخلئ چې یاره دله انګلیش ورځي دونه کولی شي باقی دویمه خبره دا چې یاره پیسې ستا په یوه روپۍ نه لګي خپل ډاکومنټس کمپلیټ کا باقی اپلایګانې دي په کوم دغه دی کوم سایټ دی ایچ ایس سی والا سایټ او دا بل کوم سایټ دی دا کوم سایټونه دي یو جی یو فرسټ پورټل دی ایچ ایس سی آن لاین پورټل ورته وایي دغه کښې به ته خپل رجسټریشن کوې او هغه کښې صرف اول نه راځي پکې مزې خبر دا ده ایچ ایس سی هر کال ډېر زیات شپاره راځي پکې ته هر شپاره تا یو ته ډاکومنټس ور اپلوډ کړه ته انسان لگا دا دا چې اوس ته لکه یو سکالرشپ ته ناستې یو ته به نه کېنېږي هلته تقریبا اپورچونیټي ډېرې زیات چې ته کوم ته ایلیجبلي اپلای کوه او ته لازمي نه ده چې ته کوم ځای ته ځې مطلب ډېرې راغلي دي ډېرې سکالرشپ دي یو نه دی ډېرې زیات ایچ سی والا راځي ډېر زیات سکالرشپان راځي ایچ سی پورټل باندې هغلته به یې ګورو او هغه چې نه بعد به ته اپلای کوې ایچ سی پورټل نه او بیا فار اگزامپل ما هنګري پاره کړې ما هغه ټایم کښې زه
ماته نور دوره پته نه و زه اخرنی سټیج یو کې ما ورسره لو فرادم پر یو تنه اپلای کو خورو غلی وکړه بس چې سی باندې مې هنګریان ته وکړه هنګریان ویدا او هغه باندې چې سی ول چې ختم شو یو بل ویب سټ ټی پی اف ویب سټ دا وایي سټیپندیم هنګریکم سکالرشپ دغه کې یو ټی پی اف ویب سټ د هنګری ول هغه کې مته فارم لګوي بس ساين ان وکوي او ساين ان کې باره کې بس ډاکومنټ سره باندې فارم کې سره ازیدا سي خو څه پکې فارم کې مین مین شانداری کې تاور سیمپل هغه بیسیک شان چې تاور میټریکولیشن ور ډاکومنټس اوریجنل تا سري ګبلش اپلای چې شان چې تاسو راشه اوریجنلی مطلب دا نه چې تاسو فوټو کاپي او دا تاسو دا خبره نه چې کچې دا به ډیره مسلې جوړېږي د باندې والا صحیح خبر هر شې تاور اوریجنلی میټریکولیشن انټرمیډیټ او هغه باندې دوه تاور صرف یو موټیویشنل لیټر وړي موټیویشنل لیټر سره انسان د خپل کړو کوشش کوي کنه موټیویشنل لیټر نو لیکي ځان پاره کې چې کوم ته فیلډ ته ځي موټیویشنل لیټر هغه نه علاوه تاول پاسپورت اپلوډ کولی مطلب پاسپورت ور فیل صرف کاپي اپلوډ کولی ضرورت نشته او دور مطلب پاسپورت خو وړي هفته کې جوړي کنه مطلب کته نارمل جوړوي کې هفته کې پاسپورت اپلای مو دوه هفته کې راشي پاس صحیح خبر او ټایم ډیر د کوشش اوس نو کې چې تاول نه جوړ ادي اوس جوړ کی ایا وبلی میډیکل سرټیفیکیټ میډیکل سرټیفیکیټ کې دا راځي دا مطلب ام جنرال هاسپټل نه دا سی ول هسپتال هغه کې بس تاول سټپونه ولګي چې یاره دا فزیکلی او هاي شټ او فټ بس دا شې نو ریس شې خدا دې اس پکې نور نه لګیا بس تا اوریجنل ډاکومنټس او پاسپورت سی ان سی او موټیویشنل لیټر بس دا ترې شې نور شې دا هر څه سبمټ شو بیا دا غي نه بعد چې تاسو کله ټیسټ راځي یا انټرویو راځي اول ټیسټ راځي اول انټرویو راځي هغه څه حساب بیا دا چې تاسو 15 جنوري پر دم په لاس ډیټ ته ما ما خیال کې هغه چې تیر شي هغه باندې 15 جنوري پر دغه ایچ سی او هغه ترولوژي ایمیل باندې تا ور جوړ نمبر سلیم هغه باندې تقریبا 2 جن تر کړه چې مار فروری کې دغه تاریخ باندې تاسو ول ټیسټ دی دا یو به تاسو اخلي ایچ سی ول ټیسټ اول تا ور مرحله دا ایچ سی ول ته پاس کې هغه باندې بتاول یو یونیورسيټي اخلي چې تاسو می یونیورسيټي ته اپلای کړی تاسو سره دوه چانسونه یې چلکه ته فار ایگزامپل یو یونیورسيټي بوډا بیسټ کې سلیکټ کړې او بل فار ایگزامپل ته مش کول کې سلیکټ کړې تا مرزي چې کومي یونیورسيټي کې ځای یونیورسيټي ته ځل آپشن آني چوایسونه یې صحیح دا به تا ته چې تاول ایچ سی ول کلیئر شي ایچ سی دا ته کلیئرنس ترکی په تاول ډاکومنټس واړه ایچ سی ول جی هغه خپل مطلب ریلیونټ یونیورسيټي ته ها ها دا یونیورسيټي ول به تا نه بل ټیسټ کوي او اچھا دوه ټیسټ دي جی او آی ان لاین او بس دور تیاری وته کې چې تاسو دور څه شي ویلي ا دور مشکلی چې کله یو ته پدې چې دا یو ټیسټ کلیئر کړای دي بس بل بیسه پورت یا نو مطلب کلیئر ان لاین ټیسټ ان لاین ولا څه ټیسټ او ان او به بل خبر کړه ان لاین ولا خبر ته پته دي کې بیا څه حسابونه او هغه چې ټیسټ پاره وشي ا تقریبا نیمه ګانټه ګانټه کې 20 ام سی کیو 20 بیس ام سی کیو یو بل دا بزر سره کې ګانټه کې او هغه دای چې یو ګنټه یو یو ګنټه کې مطلب 20 ام سی کیو حل کوي آرام سره او کا ګنټه ګنټه په چرې وی آرام سره کیږي په کنه او هغه نه باندې یو فاینل انټرویو چې دا ور رزلټ تا راشي فاینل انټرویو تقریبا راځي اپریل کې شو کیږي اپریل جون کې بس بیا هغه والا به تبع تاول پروسس کتا دم ټیسټ کې شو هغه به تاول پروسس بیا آرام سره شي اځ داسې اسې شارټ نوٹ باندې دا د ټیسټ کې اساس څنګه کوېشن راځي کوم څه سره ریلیټډ مطلب جرنلی دا سې سبجیکټ سره بالکل دا خبر اوله خبر دا ده چې نن سبا چې خلک کوشش کوي کنه ایچ سی فار ایگزامپل کی پی کی ولا خبر ده موږ ول څه شي ایم ڈی کی دی کنه ایم ڈی کی هر چا ور کړی ایچ سی باندې چې ته کلیئر کې کې هر چا لري چې زه انجینیرینګ ته لاړ شم الا میډیکل ته لاړ شم کنه د روښ ټرای او تاګې چې راځه ایچ سی ایم ڈی کیټ ز کلیئر کوم مطلب میډیکل لپاره چې د لپاره شي لپاره سیمپل هغه ایم ڈی کیټ ور کوېشنانې د ایچ سی ټیسټ کې راځي نور هیڅ څه ته نه صرف ایف ایس سی کورس په تا ګوره ساينس سبجیکټ کیمستری میت بایو او انګلیش دا ایم سی کیو زی سم ایم سی کیو چې پکې او سیمپل جنرال بس دا راکې تل تیاری وداي کې ریویژن به وکې ایف ایس سی کورس باندې بس کافی ده درس نه دا کوم انټرویو چی دی انټرویو کې څه ته پوښونه کوي انټرویو کې سیمپل دی چې تا کوم ټیسټ ورکړای کنه هغه باره کې یو ځکه چې نه پوښتنه وکړي چې یارا تا ټیسټ څنګه ورکړا وا ته مو چې دا کوېشن تا څنګه کړی و انګريز ماما ته ناسي او انګريز ماما ناشتي پروفیسور هغه مطلب دینی یا ایچ او ډی یا دا کا ساتي مطلب دا ګډ های لیول ورته ساتي اچھا اچھا صحیح او بیا هغه دا نه چې یو فار ایگزامپل تاسو کوشن غلط وو ته ویل چې ما نه خدا ویم دا اپ دان ته وچ نه تا غلط کړ دا بس ته فیل
ډیر زیات کوپریټیو وي او تا ته به آرام آرام سره وایي چې وکړه نه ټینشن هېڅ چې شوري نشته او آرام سره ریلیکس اول به دې زه خپله اول ته شوم چې زه فرسټ ټایم ما انټرویو ورکولی که نه زه خپله ډېر زیات کنفیوز وم اوس پروفیسر ما ته وایي لکه ته کنفیوز ښکارې اول ته خپل جان ریلیکس کړه ویل ته داسې یو منټ واخله ته جان ریلیکس کړه ته دا نورې خبرې وکړه پرېږده چې تا سره څه شی روان چا سره خبرې کوې ته جان اول ریلیکس کړه صحیح خبره بس چې زه ریلیکس شوم بیا ویله اوس چې ته ریلیکس شوې او هغه بریتنګ روغ دې شي که نه لکه د فرسټ ټایم سره وایي چې زه انګلیز ما سره به څرنګه خبرې کوم صحیح خبره ده بالکل هغه وعده ورته ووایي چې یاره بس چې ته خپله هغه آرام سره راکړه څرنګه خپل نه صحیح خبره فرسٹ منٹ هر ځای کې لږ دغه خو هغې نه بعد بیا نو هغه ښي دا دیو ښه دي په دې لحاظ سره سړي له اول ټایم ورکوي نو دغه کیسې پکې ستاسو دا یو کال وشلو مطلب تقریبا کنه انشاءالله کال دوه نور پاتې دي د خیره سره نو ستاسو څه اکسپیرینس وشو مطلب تاسو څه لکه څوک سټوډنټان تاسو دې وخت کې ګوري هغو ته څه وایي هغو ته به زه دا وایم چې پاکستان کی یو مینٹلٹی دا کہ یار میڈیکل او انجینئرنگ دا ول دنیا کو کشتا نا ول خبردار دا زما الیکس کوسچن وو او دا ول خبردار جے کہ دخ سٹے دل تے شو آیا دا ول ول خپل مینٹلٹی دا وا یار زب میڈیکل کا میڈیکل نہیں نا خزو کا اچ سٹا اپلائی ساری تاس کٹ کو ما خدا دا لکانو نہیں دا نا مور اپلاری دا بدا مرغا دا خبر ویسے ما او ته وایي نه کور ولا ډېر زیات اثر یې په انسان باندې که نه مونږ بچپن کښې زمنو ته ورسوو چې یاره ته به یا ډاکټر جوړېږي یا به انجینیر دغه دې علاوه خو دنیا شته نه نشته بالکل صحیح او دا خو چې اوس ما یو کال اکسپیرینس وشوی زه رانه ما ویل د ډاکټر او انجینیرینګ علاوه خو دې چې شاید هغه علاوه دنیا ده نو والدین ته به دا وو چې مطلب والدین نه هغو ماشوم نه ټول بچی نه ټول نه مخکې هغو ډېر ښه پېژني که نه بیا وروسته خلک هغو په کار ده چې یاره زما دا زوی زما دا بچی په څه کې تک نه دی کوم سایډ ده ده خوښ دی مطلب هغې ته وګوري که نه یو بای فورس یو شی بیلي او د چا مرضۍ باندې هغه کې بیا هغه بیل ډېر مخکې ځي نو دا صحیح خبره ستاسو میټرک نه پس سړی راتلی شي صرف میټرک یې کلی لسم یې کلی نه شي راتلی مطلب هغو ته وایي چې دا ویډیو مه ګورئ صحیح مطلب اوس لږ غټو ته وړو کوم پی ایچ ډی کوي ایم پی ایل کوي هغو دپاره څه دي اپرچونیټي ډېر راځي ایم فیل او پی ایچ ڈی د پاره دا بیچلر د پاره دا ول ډېر زیات کمپټیشن ټفي ځکه چې دا ډېر کم سکالرشپ باندې کې بیچلر د پاره خو چې راځي اکثر مطلب 90% سکالرشپ باندې راځي پی ایچ ڈی او ایم فیل د پاره او مونږ کو خلکو ته پته نشته چې یاره زه به څرنګه اپلای کوم اوله خبره ده چې مونږ خلکو ته اول دا خبره شته چې ایچ سی ول پورټل شته ایچ سی سکالرشپ باندې ورکې نو ورکې دا مونږ خلک بس دنیا دغه نه خبره ده او ایچ سی پورټل کې تیار ته تا ډاکومېنټس اپلوډ کړ دوره دنیا ده پکې دوره سکاره شي پان پکې راځي چې سړی حیران شي مطلب ایم پیل والا م ایچ سی ته تللی شي او پی ایچ ډی والا مل ته تللی شي پی ایچ ډی هر کس ته تللی شي نو تاسو سره جاب کولای شي کنه په دې کم تاسو کم سچویشن کې بالکل اول هغه خبره ده کې مونږ ته سټوډنټ ویزه باندې څوک راځي کنه یورپ ته هغه ته 24 غنټه جاب اجازه دي پر وی 24 غنټه ها 24 غنټه نه علاوه ته ایکسټرا شیفټ نه کولای ځکه چې مطلب دوه وایي چې سټوډنټ ته دوه هغه خپل او ته وایي نه خو خودداري پکې پیدا کوي چې یاره تاسو کار کوئ سبق وایي او دواړه کار شلوي او سره کنه هغه انډیپېنډنټ خلک جوړوي پکې مطلب ویک کې می ویک کې ویک کې کنه ویک کې 24 غنټه ویک کې 24 غنټه مزید ده کې ته 12 12 دوه غنټه کوي مطلب چاته غنټه کار کوي درې ورځې بالکل سیمپل ده خبر ده صحیح صحیح خبره ده بالکل ستاسو یو مرګری دی په دلته کې په هنګری کې هغه هم د ویډیوز جوړوي او د دې سټوډنټانو لپاره هغو په دې دغه باندې ویډیوز جوړ کړي دي که نه په دې سکالرشپ په دې باندې اپلای به ورته څنګه کې سټپ بای یو چینل دی آی کی ویلاګز آی کی ویلاګز صحیح تاسو دیو ته په دې سکرین باندې راځي دا نیم یې دی بالکل آی کی ویلاګز دا دغه چې تاسو هغه کې کنه او دا کوشش وکړئ چې سبسکرایب وکړئ ځکه چې دا کس دا د ویډیوګانې اپلوډ کړي سکالرشپ باره کې هنګري باره کې څرنګه لایف وي او څنګه حسابونه وي او هغه ما ملګري کوشش دا کړی دی چې سټپ بای سټپ څنګه به پروسس شروع کېږي څنګه به انټرویو وي اپلوډینګ به څنګه کوي ایچ سی پر
او مزه خبردار کی ایچ سی پورټل باندې به فارم څنګه ډکوي ٹی پی ایف باندې به څنګه مطلب د پاس د ا د پاس نه د انډ پورې مطلب تاسو چې څوکم دا ویډیو دی ګورئ ټانګ ګورئ نو تاسو دې چینل ته لاړ شئ بالکل چې فارم به څنګه ډکوي د بالکل انیشل دغه نه د فاینل سټیج پورې تاسو پورا په پوهه شئ او ان شاء الله نو حمزه خان ډیر زیات من بخنه غواړو یار تاسو سره ټایم هم کمی ځکه چې سبق وایې اوس بزانه روټي موټي دا ستل زندگی خو هغه ویل راغی امید ساتو ان شاء الله چې ډیگری کمپلیټ کی او خسړې نه جوړ شي پاکستان د پاره سو کوي د خپل پښتنو لپاره سو کوي او زمونږ نه سونم کی نو پښتانه لګ دې بارا کې لګ ویډیوز غان دی دا کې لګ کم یو خو مونږ دا لږه کوشش دې چې یاره لګ ډېر مې تاسو مخې ته لګ څه نه ویډیو راو چې یاره کم په دې ال لیګل باندې کم سټونټان کم اس کم چرازي چې هغه خو په دغه ناراضي چې زمونږ نه یو نیم یو قسم مونږ زمونږ په ویډیو په واسطه تات باندې راشي دا زمونږ لپاره ولي شه دې نو دغه لپاره مونږ دا ویډیو دغه او حمزه خان ته دوا کوي چې د ډیگری کمپلیټ شو به بخیر خیریت لاړ شي او ادو کی ډیر زیاده ونه حمزه خان یو جهان باندې الله دې عزت وکړي آمین الله ډیر مننه د بل ویډیو پر موږ لا راکی اجازه د الله پامه.